لافغانستان سره د بشری مرستو در راټولولو لپاره د بریتانیې، جرمنی او قطر په کوربتوب د ملګرو ملتونو یوه غونډه په آنلاین بڼه ترسره شوه. په دې غونډه کې یو څلوېښت هیوادونو او نړیوالو مرستندوی بنسټونو د 2022 کال لپاره له افغانستان سره د مرستو په موخه د ملګرو ملتونو د غوښتل شویو 4.4 میلیارد ډالرو یوازې د 2.4 میلیارد ډالرو د ورکړې ژمنه وکړه. د افغانستان اقتصاد د سقوط په حالت کې دی. په دغه هیواد کې نغدي پیسې ډېرې کمې دي. 90% خلک د فقر تر کرښې لاندې دي. د ښوونځیو او روغتونونو په ګډون د خدماتو وړاندې کول ډېر پیکه دي. سوداګري نشته. کورني او بهرني مرستندوی بنسټونه له ګڼو ستونزو سره مخ دي. نړیواله ټولنه باید په دې سختو شرایطو کې د افغان ولس تر څنګ ودرېږي. له افغانستان سره د ژمنو شویو 2.4 میلیارد ډالرو امریکا د 204 میلیونه ډالرو، جرمنی د 221 میلیونه ډالرو، اروپایی ټولنې د 128 میلیونه ډالرو او قطر د 25 میلیونه ډالرو د مرستې ژمنه کړې ده. طالبان باید ښځو ته د دې اجازه ورکړي چې د بشري خدماتو په برخو کې کار وکړي. دغه بشري مرستې باید د اوږد مهال لپاره نه وي، نو موږ باید له دغه هیواد سره د بشري مرستو په برخه کې یوه روښانه پالیسي ولرو. د افغانستان خلک یو اغیزناک اقتصاد ته اړتیا لري. موږ باید په دې برخه کې په ګډه کار وکړو. آسیایي بانک د ملګرو ملتونو له استازو سره په مستقیم او یا هم غیر مستقیم ډول د اقتصاد د بیا رغولو او بشري مرستو په برخو کې کار کوي. له دې سره سم د اروپایي ټولنې کمیسیون په افغانستان کې له اړمنو او په ایران او پاکستان کې له افغان کډوالو سره د مرستو لپاره د 113 میلیونه یورو له ځانګړي کېدو خبر ورکړ. مرستندوی هیوادونو او بنسټونو یو ځل بیا په ټینګار سره ویلي چې دغه مرستې باید اوسنی حکومت ته ورنکړل شي. هغه کوم پروسیجر و هغه جزئیات تطبیق سي دي هغه به وکتل سي، ولې ټول هغه کړنې چې په داخلي هیواد کې ترسره کېږي د اسلامي امارت تر نظارت لاندې وي. ملګرو ملتونو د افغانستان لپاره د 4.4 میلیارد ډالرو د مرستو غوښتنه د ملګرو ملتونو په تاریخ کې یوه لویه غوښتنه بللې وه، خو ولې دغه مرستې په بشپړه توګه ترلاسه نه شوې؟ قطع نشرات یک تعداد رسانه های خارجی در افغانستان بود و همچنان بسته نگه داشتن مکاتب دخترانه بالاتر از صنف 6 آخرین امیدهای جامعه جهانی را نسبت به طالبان خدشه‌دار ساخت. له دې سره سم د سره صلیب نړیوالې کمیټې په یو نوي راپور کې ویلي وو، سره له دې چې په افغانستان کې جګړه پای ته رسیدلې، خو په دغه هیواد کې اقتصادي، ټولنیزې او بشري ستونزې مخ په لوړېدو دي.